چې کله د جمعې خطبه شروع وي نو په دې وخت کې سلام کلام مونځ دعا خبرې خوراک سکاک دا ټول سیزونه ممنوع دي. اذا خرج الامام فلا صلاة ولا کلام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله امام د خطبې د پاره روزي او د خطبې د پاره ودرېږي نو بیا دې ټیم کې مونځم نشته دی او خبرې اترې نشته. دا دومره اهم مسله ده. د جمعې مونځ یو شاندار عبادت دی، یو یادگار عبادت دی. نو د دې وجې نه د دې به ډېر اهتمام کوو، ډېر به خیال ساتو چې هغه شاندار طریقې سره او اهتمام طریقې سره د جمعې مونځ ادا شي او الله خوشحاله شي. ځکه الله د جمعې مونځ تذکره قرآن کې هم کړې ده او دا شان احادیثو کې نبی علیہ السلام کړی دا. نو دغه وخت کې خبرې اترې کول دا سيزونه ممنوع دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې پورې فرمایي اذا قلت لصاحبك يوم الجمعه انصت والامام يخطب فقد لغوت. او چې جمعې په ورځ امام خطبه ورکي او ته یو انسان ته دومره موې چې غلی شه وې دام تا فضول کار وکړو، دا سبم چاته نه وی چې غلی شه. مطلب یو کس خراب کار کوي نو دا بل به مرته نه وي سیوا د امام نه یا د خطیب نه. خطیب ورته کولی شي او یا بل سړی له ډېره زیاته غوسه ورشي او هغه وایي چې هلکه دا خو دا ټول ماحول خرابوي، نو هغه به اشارې سره هغه ته حکم کوي. څه کې داسې انداز کې به کوي. نو سوچ کوي عزتمندو د جمعې مونځونه ادا کیږي خو الله دعاګانې نه قبلوي ځکه د جمعې مونځ هغه آدابو سره نه ادا کیږي او اصول سره نه ادا کیږي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خطبې په ټیم کې د مونځ نه منع کړی ده چې مونځ به هم ته نه کې. نو دې وجې نه که چا خبره وکړله نو دا یې لغوه کار وکړو، فضول کار یې وکړو. او د لغوی مطلب څه دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې قول یو مطلب یې دا دی یعنی ستا اجر ختم شو د جمعې مونځ. چې کوم سړي د خطبې دوران کې خبرې وکړي هغې ته د جمعې مونځ ثواب نه میلاویږي. څومره د بدبختۍ خبره ده. یا دویم مطلب یې دا دی چې تا خطا کار وکړو، ګناه دې وکړله، فضول کار دې وکړو، لغوه کار دې وکړو، یعنی خطا دې وکړله. او دریم قول د ائمه دا دی چې کوم انسان د جمعې په خطبې دوران کې خبره وکړي بطلت فضیلت جمعتک، د جمعې ثواب یې ختم شو. صارت جمعتک ظهرا، دته به صرف د غرمې د مونځ ثواب میلاویږي ځکه مونځ پرې کړی دی، قرباني کړې ده، خواري کړې ده، صرف بې ادبي وکړله. نو د دې بې ادبۍ د وجې نه د جمعې د مونځ ثواب یې ختم شو، صرف د عام د غرمې مونځ ثواب ورته میلاویږي. نو دی وجې نه عزتمندو د دې ډېر زیات خیال ساتل پکار دي. البته ما درته وویل که کوم انسان ډېر زیاتی کوي نو هغه ته اشارې سره آواز کولی شي. یا استثنا پکې شته، امام چې کوم ولاړي خطیب ولاړي، چونکې خطیب ولاړ هم د دې دپاره چې خلکو ته عقل وښیي، خلکو ته ادب وښیي، دته اجازت د خبرو د دې وجې نه وي امر بالمعروف کی او دام یو امر بالمعروف ته چې یو انسان ته وایي چې ته جمعات کې غلط کار مه کوه. خو عام کسانو ته په دې وخت کې د امر بالمعروف اجازت هم نشته چې دا دې دا ښه کار وکړي. البته یو انسان دی هغه د جمعې خطبه ده او د خطبې دوران کې د موبایل وکړنګېدو، موبایل یې بجاو شو، نو موبایل به بندۍ، د دې اجازت شته. بل دې ورته اشاره وکړي کني خپله دې بند کړي، نو د دې اجازت شته، نور د مونځ اجازت هم نشته. دویمه مسله دا ده چې د جمعې خطبې احکامات دومره سخت دي، نو آیا دې دوران کې مونځ کول څنګه دي؟ نو حدیث پاک کې منع راغلی لا صلاة ولا کلام. یو روایت کې راغلی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمانه کې یو کس داخل شو، هغه 2 رکعاته د تحیت المسجد وکړو او زمونږ عالمان وی دغه حکم به منسوخ شوی د نبی علیہ السلام په دې قول سره چې لا صلاة، بس اوس مونځ بم نه کوي.
د دوران کې یا هغه د خاص یو عذر دغه د وجنه هغه نبی اسلام ورته تپاسه غي 2 رکعات وکا هغه غریب او چې خلکو ته دغه حالات معلوم شي چې هغه سره مدد وکي او یا هغه حدیث منسوخ شوی نو اوس به منظم نکې البته یو سړی داسې دی مونږ ته ولاړو د دوران کې امام خطبه شروع کړه نو بیا 2 قسمه مونږ دی یا به نفل کوي یا به سنت کوي نو که سنت مونږ کوي نو سنت دی پوره کی سنت مؤکده او په دې دا ګناګار نه دی ځکه چې کم وخت کې د شروع کوله نو خطبه نه و شروع د خطبې نه خاص هغه عربي خطبې مراد دي هغه 2 خطبې چې ویل کېږي او مینس کې پکې عالم کینی او که نفل مونږ کوي نو علماء لیکلي دي چې 2 رکعات پس د سلام وګرځي نفل هم دی نه کوي خطبه کې دي شریک شي نو دا عزتمند یو اهم مسله ده نو دی وجه نه د دې خیال ساتل پکار دي دویمه مسله دا ده د خطبې په وخت کې چونکې د خبرو اترو د دعا نه من راغلی ده بعض عالمان وایي چې د پرنجي جواب ورکول واجب دي خو که د خطبې ټیم کې چا پرنجي وکړو نو په جهر आवाज سره د پرنجي جواب مو ورکوه په زړه کې وایا